او دې ته بګوډا وي بګوډا کې زه دنه خوونه ورنه ختمه ده ډېر دا سوري او دا نه ده او اګورې وته دا سلس منزله ده او ډېر څه مزهدار ځای دی خبرې او دا څه په 1700 سمتنګ کې دا جوړ شوی و بیا په دې کې دغه په دې کې دا شوی و داسې دا کوم چې دا زاړه دلته دا بچای نه دي دا په هر زمانه کې په ظلم دغه وي که نه لکه دا خو اوس دلته ډېر څه ولای شوله خلک او دغه شو مخکې دا خبره کوي چېره دا دا ونی چېره دنیا دې راځي دا کوم چې ځوان خلک دا خو تور خيږي ما خو دا خطوې موت ونه کو دا لس چاته ته مسو خيږي په وای ولې نه مزه وکړه کیو گارڈنس کې دی دا خوش دا سلسله دا وینه دا دې ما اخیری دغه دی تاسو ته پر جوړو ما دا زم بس ستل شو مېره دا وخت شو ډیر کوله زید دا زړه تیر سړی نه کی خاص کرتا و بوري په موسم کې هو بیا دا سکه کنه دا ډیر کوله زید تاسو په راپوې دومره سلامونه